چې تا یو ورځ وروسته وکتله هغې د نه یو ورځ مخکې وکتله هغې یو ورځ مخکې روژه نیولې ده. وروستو اختر چې راغی اتفاقیات دا و چې تا هم وکتله او هغه هم وکتله په یو شپه باندې. نو ستا یو کم دیر شوی د هغې پوره دیر شوی. نو ته به دلته دا نه وایې چې دا میاشت یو کم دیر شو، دا د پوره دیر شو ده. دا یو روژه په تا فرض ده. ولې ولې تکمل العدته؟ دا احناف علما وی ټول چاپ کی اختلاف نه دے کرے. شامی وغیرہ پہ بیا مستقل رسالم لکھ دا. اب ارستو علماء پہ مستقل رسائل لکھ لی دی چدا اسی خلق زان او کار کا تلے دے چ اختلاف المطالعہ دی خی پمانا نہ پوئے گی حقیقت حال نہ پوئے گی چ امام ترمذی یا نور محدثین و عنوان اور کڑے دے سمانا دا داغی معنی دا وا چ ہر خار والا هر کلی والے میں ځان له ګوري د بل کلی والے چې پتا مکی خود ودری روز او بتیر شي دا انتظار باندې کوي. دا غی دا معنا ده. دا ډېر لوی اختلاف دی. اوس خو چونکه دا کومولیان دی کور جو خپل دین هم نه خبر چې دین څه شی دی. نو چا په کې دا ویلی چې نه جی امیر المؤمنین نه خلاف کې او قاضی حکم چې نه دی شوی. نالک اول خو مونږ ته دا وښیه چې په اسلام کې آیا دا تقسیم شته دا کوم چې نن سبا دی د مملکتونو دا خو اسلام نه مانی کنه. بل دا چې د علماو د تعلیماتو په رڼا کې هغې وی چې چا کوم ځای میاشت وکتل او تا ته پته لوی میاشت شروع شوله نو داسې خو نه چې د پاکستان قاضی به ځان لی او د سعودي به ځان لی د هغه حکم به ته نه منې. دا تقسیم خو چا نه دی کړی. نو چې هلته قاضي حکم وکړه هغه مونږ پاره شه هم د مسلمانانو قاضي دی. خان دا ویجی مسلمانانو کې اختلاف جوړه نه ولې آتا ته مسلمانان نه ښکاري. خان ټوله دنیا کې روژه یې اختر یو دی دلته ونیسي چې ته ونیسي ته اختلاف کړه نو بدبخت اختلاف ته کوي که مونږ کوو. خان آو ته مسلمانان نه ښکاري او تقاضی نخکاری. ما و توی چه بالفرض ما تا سر دا اومنو چه امام ترمیزی امام مسلم نور و محدثین و عنوان ور کرده. اما او قتل چالتا عنوان لگو لے چه لکل اهل بلد رؤیتو هم. نو دا بلد تا سمانا که مملکت که کو خار که ایو ما تا تلیفونو که دا زمین دا مرگری پا دیگا مقتا دیگا سوچ نه کوي خبرې ته. نو ما ورته وی دغه امام ترمذی امام مسلم وغیرہ عنوان لګولې لکل اهل بلد. نو بلد څه ته وایي؟ بلد خو خار ته وایي. نو یو خار والے بالفر پیغور والے وکړه دلته د دې خپل کمیټې ته وی کته او اعلان یې وکړ ته نه به نیسي. نو دا په کوم اسلام کې دی؟ ولې منه کوي؟ ته د دې حکم نه در سره نه خبر. زما دغه مسله واغسله چې مونږ وکتله سعودي هغه نه منو دلته مونږ وکتله او ته نه مرکز کې قاضي حکم نه دی کړی دا کوم اسلام دی؟ ما ته یره دا خو تا رښتیا خبر وکړه دې معنا باندې خو زه اوس پوه شوم. نو دا د سره دې مسلې نه خبر نه دي. کتابونه څه وایي؟ دین اسلام څه وایي؟ چاته دا پته هم نشته دی چې د نور د سپوږمۍ نظام څنګه دی. هغه مولیان دي د نور نظام فکس دی. دا بالکل په کومه طریقه چې د اول نه شروع دی هم په هغه طریقه روان دی. دې وجه نه دا چې کوم نقشې وغیره جوړې شوي دي که نه د نور په نظام اوقات و صلاح چې د هغې تعلق خو د نور سره دی که نه هغه فکس دی او سپوږمۍ نظام فکس نه دی. نو دا چا چې جوړ کړي دا فکس هغې ته خپله پته نه دا تقریبي امور دي. کیدی شي داسې شي اکثر پکې روز نیمه مخکې وروستو راشي. بعضې پکې دا وایي چې ساینس دنیا ته اور دنیا ته برس ساینس زموږ څه کار دی؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم دته علت دا ذکر کو
چې ان امتون امیتون مونږ تاسې امت یو چې امیان یو په دغه حسابونو کتابونو نه پوهېږو حکم په هغې نه بنا کوو بس وی اشعار هاکذا و هاکذا و هاکذا یو ګوتې اخر کې کمه کړله شمارې به ورته ونه کړو ګوتې ورته اشاره کړله یو وخت کې به ساینس نه وي نو بیا به څه کوې دا خو داسې حکم شریعت کړی دی چې هر وخت سره لاګو کېږي دی وجنه علما واقعه دا حساب کتاب خو هغه وخت کې مو دا علم استرلاب فلکیات داسې اوس خو نه دی راغلی هغه وخت کې دا علی القاری ټولو ویلي چې حکم به په دې نه بنا کېږي کو چا د دې په بنا باندې حکم وکړو روجې ونیوله دا روجې نه ده شری دا مسایل خو مخکې هغې حل کړي نو یو امت کې اختلاف اچولې سو کوئی د حکومت نه مني سو کوئی یار مملکت به ځان لګوري څوک څه وایي څوک څه وایي هلکه کتابونه دلته څه وایي درې واړه دلته متفق دي مستدلات واضح دي او بیا هم خلک اختلاف جوړ کړی دی سو کوئی ساینس نه مني سو کوئی حکومت نه مني څوک څه وایي څوک څه وایي دا چې خو دین کې نشته دی په دې اعتبار باندې لکه مؤذن دے ماسپخین اذانو کی چو خدا نو گولی چو حکومت اعلان ندے کرے حکومت اعلان سر دے سکار دے بس فمن شہدہ من کم و شارف علی سومو سمر خیستہ آسان حکم اکڑے دے حدیث کی وی سومو لرؤیت ہی و افترو لرؤیت ہی معنی ماتی ہوا لام تو کیتی دے سومو لرؤیت ہی روجینی سے پا وقت دا قتل دا میاش کے پا دیکھ دے دے ضرورت تے چھ قاضی با فیصلہ کی و فلان کی یا با یا کی یا بنی یا با یا بنی بیا بس کہہ نو دی وجنه دا مسله د سره اختلافی نه ده دا خو اتفاقی مسله ده خلکو ته اختلاف جوړ کړی دی چا سینس له اعتبار وکړي وي سینس نه مانی خلک سینس به کسی شی دی په دین کې خدا غي سے اعتبار نشته دی اما تری سپوږمۍ نظام فکس نه دی دا خو په هغه شپه پته لګي چې دا اوس راخیجو که نه راخیجو نو سینس ته څه پته لګي او نه مخکې څوک د دې حساب کولی شي او مومد کې دې شي امداد ته اغستې شي اسبابو د ذریعه نه خو په دې حکم بنا کول دا خو بالکل ناروا دي شریعت اسلامي نه دا خلاف دي خو دې دوو جملو نه دغه مخکې نه فمن شهد منکم و شهر فلیصم ابن قدامه مغنی کې دا تفصیل سره ذکر کړی او دغه روایت نه مختلف جوابات کړی دي خو د ټولو نه آسان جواب اغه دا دے چاول خماتوی چې داغه وخت مسله وا خو کدا خلق نغلی کیږي نو بس لند اعتراض پیدا لري چې ټول امت اجماع د پدې باندې چې نظام د خلافت دے او خلیفہ وقت اعلان کو چې سبب روزه نشي بس بیا به کدا نشته چې دا اختلاف المطالعه دے کو دے بیا به کدا نشته بیا پکې هیچا اختلاف نه دی کړی نه شوافی وکړی نه مالکیان وکړی دی نور قاسم نه دی کړی نو په هغې اول اعتراض دا دی چې هغه ورته وي معاویه رضی الله عنه اعلان کړی دی چې روژه ونیسی او عبدالله ابن عباس یې نه مني ولې نه مني ځان هغه خلیفه و اتفاقي د امت خلیفه و دې څنګه د هغه حکم نه مني دا پې د ټول نه اولنی اعتراض دی ته څنګه داسې روایت له اعتبار ورکړی شوکانی پیدا سے ڈیر اعتراضات کری دیا خدا اتفاقی خبر دا چھے امیر المومنین اعلانو کی نو بیا پا کے چالتا اوزر نیشت جزما پا کلی کے ندہ قتل شیخ دا مسئلہ اتفاقی دا پا شریعت کے خو بس شیطان ممکن دا غسی کارو نہ کری دا سی وسوسے پیدا کی چھے خلق ٹول پہ اختلاف کی واچول او پرون ماتا اوستوی چې علی رضی الله عنه به یوم شک نیولا چې دا روز فضیلت نه پاتې نشي ښه او دی په هغې کې داسې لتې وایي دا مسله خود دې سره بیان شوله اوس په کې ضمناً یو بله مسله راوړي ښه چونکې دا عباداتو کې کو اموز دی کو روژه ده کو حج دی حتی کې زکات کې به هم وروسته ورته ووایي نور و عباداتو کې مشته جهاد کې بم دته وي چې دعاګانې دي او حدیث کې راځي دا درو جماعتي وخت کې دعا ډېره قبليږي
میاش در رمضان کې بیا خاص کر دا رستنه لس او پاغي کې چې کومه ليله تل قدر شپه ده چې رستو دا غي متعلق قران کریم ذکر کړي پدې کې بیا دعاګانې ډېرې قبليږي نو پاغه مناسبت سره دلته پکې دا دعا مسالې راوړل ده رب ته دلته دا غړي حدیث کې راځي روزه ماته دغه وخت کې دعا وغواړه الله ډېرې قبليږي نو اذا سالك عبادي عني دا صحابه کرامو تپوسو کو چې جی دا دعا کو نو په زور زور کو په جاهر کو او کنه په دمه کو عني معنا و بنا پاغس شي عن قربي و بعدي چاغي تپوسو کو چې رب نږدې دی چې په دمه دمه و سره خبرې کوو او کنه لره دی چې چغې وته وو عني به دغه معنی شي نو الله جواب کوي فا بیا به آغس جوړ کړي معنی فقل لهم انی قریب وایه دې ته چې زه نږدې یم نږدېوالی په هغه اعتبار دی چې کوم مخکې موږ یو قدرت علم تصرفات دا په دې اعتبار باندې دی انور خو ته بار بار ما وې چې دا اسماء او صفات مسله چې دا دا داسې نه حل کیږي څنګه چې تا روانه کړې ده اواز خلک به په شکوک او شبهاتو کې اچي نو دې وجنا هغه ابتدا کې چې مې ته و چې مذهب د سلف وو عادي خلکو ته خول نه او دا دې په خلکو منو کړی نه چې مذهب د سلف وو باندې البته حق پرس کیږي او البته په قران او سنت پويږي نو دا مسله د ټول نه اول دا او اهم ده او چې دا دې نه بیان کړیو ځان دې په نه پوي کړو برم په نه پوهه نو کو قران او سنت باندې ته لګیا نو په بل بروانه په خپل په نه پويږي بل باندې ځان سره ګډ وډ کړي دمخ کې تخبه کې عمر غره وی جی دلتا یو ماته وی چې مناظره بکو په اسماء او صفاتو کې خود هیڅ مولا خبر به نه ذکر کړي او نه به ذکر کوم خالص قران او حديث نه به استدلال نیسو نو مو ته هم لګي ابم لګي یا سه بزان سړی کړي فیصله خو نه کیږي قران او سنت داغه فهم دا موقوف دی موږ د پاره په فهم د سلف چې د سلفو فهم ناخلی او د خپل خېټې نه روباسي نو بس هم داسې ګډوډ دا څومره مبتدین چې دا خو ټول قرآن نه استدلال کوي که نه لکه مخکې موږ وویل لنعلم نه استدلال کوو نو داسې دلته هم قریب نه هغه وي الله نږدې دی اته یې عرش نه پاسه دی یا وروستو هو معاکم نه استدلال کوي نو بیا به څه کوي هم قرآن وي ته هم قرآن وي فهم د سلف او تعویل د سلف چې کوم ابتدا کې موږ وې کنه تفسیر د سلف دا با په داسې طریقه ښه چې دا هغه سړي یقین شي چې واقعي فهم د سلف دا د خلف د فهم نه ډیر اولاد او ډیر بهتر دی دا مسله ضروری ده بعضی قمه قلی تو ته زه خو سلفی مو زه خو علی حدیثی مخه علی کاله حدیث معنی ده حدیث بغیر د فهم د سلف نه غوته نشي ځکه نو قران زده کول شي کریم دغه په ګډ وړو بساري نو دته کو قریب دی یا معقوم دی یا نور داسې نصوص دی سلف چې کوم معنا غسته دا هم هغه به اخلي ابتدا کې مې ته ځکه سر خوکو چې دا فهم د سلف او تفسیر د سلف او چې هغه صحابه دي او تابعین دي د دینه مخلص نشته ریا نو دغه سلف ته نسبت سلفی راځي دا ټول د ائمه اربعه چې څومره مقتدین دا ټول سلفیان دي دا ورسته څوک په دې پوي کې نه ته په خپل پد نه چې سلفی بولی سلفی ما ته ولي سلفی وي ښه دا رف الیدین کې امینو سلفی دي نه دا څه مسله نه ده اهتمام دا دی چې فهم د سلف او اخلي البته سلفی
رب الیدین کہو کو نہ کہ دا خو په ګروس تر علی دا تقسیم دا سمره اهل سنت والجماعت چو پائے کې ائمه اربعا دا غی دا مقتدیان ټول اهل حدیث علما ټول دا ټول په دې لار روان دي. امام ترمذی ګورا، امام بخاری ګورا، دا نور ګورا، اته ګورا دغه سی اسماء او صفات مسله چراشی وی فلان کی او فلان کی دا صرف علما ته ذکر کی صحابه کرام چاغی دل ته دا معنا بستی رخ دا ټول په دې معنا سلفیان دا. اختلافی مسائل خپل منځ کې د امام ترمذی امام بخاری سره استاد شاگردی سمره اختلافات دي مسائلو کې اختلاف دا اختلاف کلا اختلاف دی. امام مسلم دا د امام بخاری شاگرد کتابونو کې وګوره سمره لوی فرق دی. دا سیدا نور وګوره مسائلو کې اختلاف راځي خو اصولو کې ناراضي اعتقاداتو کې ناراضي او فرقه بندی ڈل بازی دا خو اصل اصول کے اختلاف سر راضی کاغذ مبتدعین سرا اصول کے اختلاف کسمر جہمیان ہو قدریو جبریو معتزلو خوارج دی ٹول سر اصول کے اختلاف او دا ٹول نا اختلاف اصلی دا ہو چاغید صحابہ و فہم ناغست چنا عقیم دا بازی بکی دا جملے اس دکڑی چی نحن رجال و هم رجال چھ مونگ ہم سڑی وقت ہم سڑی وقت ہم سم سڑی وقت ہم سڑی وقت سڑی وقت آغیل اللہ یو فاہم ورکڑا وقت یو پوئے ورکڑے وقت آغی پوئے نا بغیر تو قرآن و سنت نشی روانا ہو لیا دا عام مسئلہ دے باب کیا دا پی جندل پکار جی سلف سوک دی او آغیتا نسبت کے ان کی سلفیان سوک دی دا مشکل مسئلہ پا کیسل کے دعوی دلتا قریب ان آغی استدلال کی چا اللہ کو نزدے دے اب یاوی عرضے کے رہ کو ملا دے کو تعلیم دے آغامی تھی لاخی خا دا آغا عقیدہ رانا چھنا برا دے کو دعا غواری نوم برا گوری زلطا و جو ام ٹولا برا دے او ملا تعلیم خو ٹول داغ خل کو منطقیان و فلاسپر و گڑوڑ کری مدارس و کو تم داغ خی چھنا عرضے کے رہ امام ابو حنیفہ رحم اللہ پسے دروغ کسے مشہوری کری چیدہ سی ہو سلفی و سر باس کا ہو اوتوی چھ اللہ حکم زے دے وی اغوتوی چھ عرض ہے کے دے لیکن سنگ عرض ہے کے دے نوی پی والا روڑا لکھ اوی پی والا کی خودل چھو تو دیکھو گورا دیکھو گوڑی کم زے دے وی اغوتوی چھ دا ٹولو پوی کھو گوڑی دے وی دا سلام نعوذ باللہ عرض ہے کے دے علیکہ دا آغا خیدہو گورا آغا پا دی کتابوں نے لکلی رسائلی لکلی دی شاگردانو تے آغا اقوال دا آغا را نقل کلی دی پا صحیح سند سرا ادیور پس دا کسے مشہوری کلی دی دا ٹول دا کسلی دی سلف ٹول پا دی متحدو چکم صفات قرآن و سنت بیان کلی دی او صحابو او تابعینو چکم تفسیر بیان کلی زمد آغا مذہب دی دیتا ہوئی مذہب دا سلف نو قریبون کی اغیوی قربت دا پہ اعتبار دا علم دے پہ اعتبار دا قدرت دے دا پہ گورے عرض ہے کیا دا غسی معیت کے بخ نو ازی نزدیم نزدیم آنا دلتا سوا مانی چغی مو آخ نو آغا اصل اغم تروت ہو چی اصل پہ اذکارو او پا ادعیو کے سرا اخفا مانی پٹ ویل اصل دارے چھ دعا بم پا پٹا وے ذکر اللہ سر دے راز دے نو چھ اللہ سر دے راز دے نو چگی ولی وے او ذکر کے دا اللہ ذکر کے دام اللہ سر راز دے نو چگی ولی وے دے وجن علماء ٹول پا دے متفق دی مذاہب اربعہ والا چھ اصل پا اذکارو پا دعاو کی دا اخفا رہا علت دارے حالتے حدیث کے بوئے چھ ان اللذی تنادونہو آغا ذات چھ تاسو تا چگے وے وہ قریبون آغا نزدے دیتا اس تا حالتے ہم دا جملہ راوڑے نوولی چگے وے پکی دا غی مسئلے تم اشارہ شورا چھ دعا پا پٹا گوارا دا خود آغی دا سوال جواب شو اس وسرم مزید بیانور احکامات دا دعا متعلق بیانی
او دعا چون کی هغه سوره فاتحه کې مونږ وی یا کنستعين دا یو اهم شی دی او د انسان د ضرورتیا نه دی. نو په دې مناسبت باندې قران او سنت کې د دې ډیر لوی اهتمام دی. آداب قران کریم ذکر کړي، احکامات ول ذکر کړي دي، ارکان ول ذکر کړي دي، او احادیث کې خو بیا ډیر زیات دي. نو قران کریم کې هم زی په زی راځي، او احادیث کو بیا خاص کر مفسرین مستقل کتابونه پیلګلی قتل عزدې خپل کتابونه چې انته په عنوانات لګولي. دا امام توبرانی رحم الله کتاب الدعاء لیکل درې جلد کې زخیم جلدونه دي. امام بیهقی لیکل دي یو جلد کې. دا ابن سنی مشهور امام دے محدث عمل اليوم واللیلہ. دا امام نسائی تا منصوب دے عمل اليوم واللیلہ، فاغیر دا غدا کتاب نے جدا چاپ کرے دے. کل کل دا سوشی ہو کتاب اہمیت دیر بھی، او غرد کتاب سوک نشی کتلے نس کل دا چاپا خانو والا او کل علماء دا سکارو کی زمان دا دے کتاب نے رو بزان لے چاپ کا تا پار دا دے چا فیدے عام شی. نو دغه د امام نسائی چې کوم عمل اليوم واللیلہ مشهور دی، د دې کتاب کې دن نه دی. یو کتاب دغه د سنن نسائی مجتبا دی، او بلی کبرا دی. دا کبرا نه ول روخ کړی دی. د مجتبا ته دا مجتبا وی، د دې د وجه نه چې دا دغه کبرا نه د دې اشتباه کړی دی. نو دا مسله دومره د اهمیت حامل وه چ علماو په دا مستقل کتابونو لیکل، چې دا سم معمولی مسله نه ده. چې اورای دعا مکوا، سو کوئی دعا نه مانی، سو کوئی دعا کې بدعت ته، سو کوئی نشته ره، دا ایس نه خبر نه دي. دعا احکاماتو نه دي خبر. چې دا دعا احکامات دی وی بیا ته په خپل پته لګي. قرآن چې کوم ذکر کړي دام کافی کیږي. نو دغه د سوال جواب وشو، حاصل داو چې په دما کوي دا په دعا کې اصل شي. دا نور وسره مزید خی اجیبو دعوت الداعی اذا دعانی. دا دعا متعلق الله یو حکم بیان کړ چې قبلو ما دعا د دعا کوونکی کله چې غواړي مانا اذا دا مخکې بار بار مو عموم د پاره دی. دا د الله یو وسعت رحمت وګوره. الدع دعوت ازاد عن دا ټولو کې عموم دی. اجیبو دعوتا قبلو مزه دعا، دا یو نه وی چې فلانکه دعا قبلو ما فلانکه نه قبلو. الدع د دعا کوونکي، نو دا یو نه وی چې د فلانکي دای قبلو ما د فلانکي نه قبلو. اذا دعان دونه وی چې فلان کی وخت به قبلو ما فلان کی وخت به نه قبلو ما. څومره عمومات وکړل مانسه شولا چې ار دعا ار سوق په ار وخت کې غواړي قبلو ما. دا د الله مهرباني ده، دې ته وی هو ساته رحمت. مشکل په کې دار هغه چې دې طرف ته عموم ته ګور، هلته وروسته حوامی مو کې به مراشي. حالت میں انشاءاللہ تفصیل ہوگا چھ دی طرف تا دی عمومات و تورا، او دی بل جانب تا سکوارا چھ سوک تو اقوال یا نقب لیگی خواہ. مشکل خدا شکر ہے. فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي. دا دوے و سر شرط کی خود الخواہ چھ دعا خو با قبلو ما خدا دو خبری بیداب بک زمان منی کنا. نو چې دا نه زما ومنل نو هغه به زه ستا منم. پس استجابت دیو کی زما فلی استجیبو لی، اصل معنی څه ده؟ زما خبره دی مانی. اول یؤمنو بی په ما دی ایمان لري. نو چې دا دوه خبرې پکې نو بیا به اله دغه خبرې ګوره. دا یو مشروط کړل په دې سره دا فات تفریح په دې مناسبت راوړل چې زه دې دغه کار کوم خو ته دا وکړه کنه. ما
او یو خبر دا فائدې چې دا دوا کارونه دی وکړل کنه فلیستجیبوا لی ولیؤمنوا بی نو تاتم دوا فائدې شو لیکنه یو فائدہ دې دا شو لای چې اوجیبو ا دویمه فائدہ دا شو چې لعلهم يرشدون فلیستجیبوا لی ولیؤمنوا بی نو تاسو شو لای راشد شو لای په هدایت شو لای او بل فائدہ دې دا وکړه چې دعا به دې قبلي نو دوه کار ته وکړه دوه بزو وکړه دوه کار چې دوه کړه دوه فائدې دې حاصل کړې دا ګور دا دې جملو کمال ته ګوره نو دا دلته یو جواب وشو چې دعا زموږ نه قبلي دا جواب فلیستجیبوا لی ولیؤمنوا بی دې کې وکړه چې څوک به پوهیږي کنه نور ماتوی مزید تفصیل بیان تراشه نور هم زی په زی راځي دعاګانې ولې نه قبلېږي حال داری چې دغه جانب کې دومره عموم دی استجابت دیو کی زما معنی زما احکامات دی منی بعض علماء اجابت و استجابت کی فرق کی چې استجابت دی ته وای چې څوک دته سوې ماغه کار بکای او اجابت دی ته وی چې مطلق خبره بدی بنی ستابه خبره هم نی دا څنګه چې ته څنګه واغه سی به بنی دا سی بنی نو دعا کې بدا سی دا استجابت خدا رہے چې الله تعالی الله رسول سوی ماغه سی بکای کدا دل ته روزه بیان دی روزه چې څنګه د تویل هم دا سی بنی سی اكو په خپل خو خې نی سی بیا غونی کیږي کنه او د دعا قبل دل ته الله نه دعا غواړي نو الله وی قبلو مې دل خو زما سین خو خیاغه سی به قبلو مې ستا په خو خو بینه قبلو ناغه بیا حدیث کې داغه وضاحت کوي امام ترمذی راجه مکړی نورم راجه مکړی دي چې کله دعا قبل دل خدا را چې ته سو غواړي ما غو کی بل فرت ته مریضه او الله شفارکه شفادر کی کله ته دعا غواړي غواړي الله په زو ته ضرورت ته صحت ته ضرورت ته نور څه کارونه دی هغه ته استاد ضرورت یو غواړي د الله نه هغه نه درکې دی زما دعا نه قبلېږي حدیث کې راځي نه د هغه په ځای ته نه پويږي تا ته دا ضروري ښکاری الله ته ستا متعلق بل شي ضروري ښکاری هغه درکې ځکه ته ونه پويږي نه سورې فاتحه کې مونږ وې کړه چې ته وې لکه بل شي مونږ غواړه سورات مستقیم غواړه نو دغه سي حکمت دلته هم دی چې ته کوم شي غواړې د هغه په ځای ته بل درکې تا ته پته ونه لګي ته زما دعا قبول نه شوله علګه دا بل شی چې میلاو شو کله دای چې هیڅ شی در نکی خو تا باندې یو تکلیف را رواني هغه د نه دفع کی او کله دای چې هیڅ نشي اخرت کې بجزا در کی خا دغه دعا په عبادت ته کنه نو د دې عبادت ثواب باندې ته ملو شي هلته حدیث کې بیا راځي چې دا ثوابونه ته ملو شي د دعاګانو نو ته به چې الله چې یو دعا دې زما په دنیا کې نو قبول کړي دا به خو واخا دومره ډیر ثوابونه بدل کړي نو دې ته اصل کې اوجیبو وای اوجیبو معنا مطلق منل دي او استجیبو کې معنا صدا هم هغه شی منل دي چې کومه ته خو دل دي دا یو فرق به بل ملحوظ کې نو دې سره هم دغه جواب وشو چې دعاګانې ولې نه قبلېږي قبلېږي خو ته پې نه پوهېږي دا په کې دوه معنا شي احل لکم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم پرون موږ وې دغه ډېر ویلې تحویلات راغلي دي کنه یو خو پرون بیان شو چاغه وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين دغه پکې حذف شو معنی منسوخ شو دا احل لكم دا ناسخ ده هغه منسوخ دلته نه ذکر کړی هغه په احادیثو کې ذکر دی دا مثال دا غشی چې قرآن باندې حدیث څنګه منسوخ کیږي نو دا روجی حکم چراغه نو چې ماخام بشو نور به ورځي
او که هغه وخت کې به تاسو اوبه یا روټۍ وغیره وخوړله، بس خوړله به دې چې تر څو اوده شوی نه وي که نه، تر هغې پورې تاته د خوراک اجازت و. خو چې اوده به شوی بس خوب سره به روژه شروع کېدله. اوس خو طلوع د فجر سره شروع کېږي، دا وروسته وی ده ته که نه، هغې وخت کې به خوب سره شروع کېدله. چې ته به اوده شولې بس دې خوب سره به روژه شروع شوله. نو دا احل لکم لیلۃ الصیام الرفث په دې مناسبت وبرلو، چې اکثر خلکو خو دغه وخت کې په انتظار وي چې څه وخت به اذان کېږي او نور به ډوبېږي چې څه وخورم څه اوسکم که نه. نو څه وخوري څه اوسکي او ټوله ورځ دغسې، نو چې خېټې ته څه لړ شي او سړی برابر شي نو خو چې لږه ډډه واچي سترګې ورشي که نه، نو چې سترګې به یې ورلې او چې بیا به راپاڅېدو نو بیبي ته چې به یې زړه کېده نو خو به منع شوی چې ته خو اوده شوې روژه شروع شوې ده. نو د دې ذکر په دې مناسبت دی که خوراک ستا کوم پکې داخل دی، مناسبت اصل کې دا دی. کله کله به داسې وشو، حدیث کې راځي چې کور ته راغې صحابي، نو بیبي ته وایي روژه ماتې څه شتې؟ هغه وایي هېڅ نشته نه، ښه ډېر سخت وخت و کنه. هغه غریب زمیندار هم و، ټول ورځ زمینداري هم کړې وه، سخت ستړی شو. هغې ورته زه ته کېنه ګاونډیانو کر بس وګورم، نو که سمېلو شروع بړم دلخ دې چې کېناسته هغه لړه څه ګوري د ډډه واچوله اوس اوده شو ستړی و کنه. هغې چې څه راوړي یا به راوړي او دې خو اوده شو، ډېر سخت افسوس هغې وکړو چې دا اوس څه وشو، بس بیا به راویښ شي خو بیا خوراک هم بند و کنه، بس روژه شروع شو ورپسې دویمه. نو چې دا نیمه ورځ شوله بس سړی بی هوشه شو. رسول الله صلی الله علیه وسلم له خبر راغی وی دا ولې وی چې دا بیګا داسې چل شوی دی، څه خوراک څکا کې نه دی کړی. او دا بل قسم واقع خو ډېره شوې، عمر زنانو سره شوې، نورو سره شوې ده، دې وجه نه دا ذکر کوي. نو د دې د ذکر وجه اصل کې دا ده، نور درې واړه دي چې څنګه به سترګې ورلې بس روژه به شروع شوله. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم دعا وکړله، صحابو به هم کړي چې لږه اسانتیا راوله الله. نو الله هغه اسانتیا راوله، دا هغه دویم غټ تحویل دی پکې. احل لكم ليلة الصيام الرفث الى نسائكم، حلال کړی شوی دی ستاسو دپاره شپه د روژو. ماسکې فی لیلۃ الصیام څه شی حلال شوی دی؟ الرفث الی نسائکم، نزدیکت ستاسو خپلو بیبیانو ته. معنی اوس چې څنګه نور ډوب شو او بیا دوباره سار راختلو پورې درې واړه کارونه ستا دپاره حلال دي، خوراک کې کوده شوی و کنی اوده شوی کوا، سکاک کې کوده شوی و کوده شوی کوا، او که بیبی ته نږدې کېږي ټول جایز شو. خو د دې یو د ذکر درته ما وجه وویل، دا اوس حکمت ښیي چې دا ولې د اجازت ورکو. اصل کې وروستو خبره کوي نو اول د مخکې علت بیانې. ما قلتو یا الله د صحابو ډیر لوی قدر کوي، ډیر لوی شانې ورکړی دی. نو دا دې وجه نه چې څوک صحابو پسې خبرې ونکړي چې دا دې څنګه دا کار کوه، دا ولې دا غلط کار کړی دی، چې الله پاک وایي مه کوه دې کو. نو دا هون نه سره اوس د هغې علت بیانې چې صبرې دې ګران دی، انسان دی. هن لباس لکم وانتم لباس لهن، دی جامع دی ستاسو د پارا او تاسو جامع دی د پارا.